بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك، قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين. قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا، قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين نقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطير بموسى ومعه، ألا إنما طائر عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آيات لتسخرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم وآيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجل قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك، لئن كشفت عنا الرجل لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني اسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجل الى اجل هم بالغوا اذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فاغرقناهم في اليم بانهم كذبوا باياتنا وكانوا عنها غافلين. وورثنا القوم الذين كانوا وأرثنا القوم الذين كانوا يستضعفون
او شر پیدا کوي نو دا هغه د دې زمانه فرعونان دي تا ته سلیل چې مت انګو خیر وای دي اعتراضونه به کوي هر پیغمبر ته فسادی ویلی شوی دي هر پیغمبر ته دروغجن ویلی شوی دي هر پیغمبر ته جادوګر او ساس ویلی شوی دي دیکھ منگ تسلی دا چاہو دیر لوی خلقو دا ای اخلاقم زم منگ ننا چی دا طول دنیا دا خلقو نا اخلاق اوچھتو پا ہر سیڑ بانے نو چاہی تا ویلی شیر نو که زمان گونی خلقو تا او سڑے ووی دا درو جن دا یا دا زانا وی نوڑا بنا تنگوی تا نو یو دا چی فساد خوری ویدارکا والی حتا کا اپریدی تا اوستا استا تا بیداری آلی حتا کا ستاغا تابداری تا نمانی تا نمانی آوائی جنہ بلتوک الاشتے ستا علویت نمانی یا ماندار یا الہ تک بعد ایک شاہ سکراتون کے الہ تک انہیں انستا اجت روا فرعون اجت روا تو کوئی وہی پا پٹا پٹا بانے بے دا غوا عبادت کو ابن جوزی دی کلی کان یعبد البقر سرن دا غوا عبادت بے کو پٹھو نو آلیہ تا کم چی مشہور قرآت تا کم چی دے دا مانا ستا تابیداری نکی ستا الوحیت دمانی تا تا الہ نوی اما علم تلکم ان الہ غیری روست را دی کنا سورت قصص کی غالباً آیت نمبر 38 کے فیران خلوی چی ما علمت لکم ان الان غیری در نپی جمسا پار سوک اجت روا بی زمانا داده لگی آجی بلی اجت روا اشتی او دوخ ما تفت اجشتی مرد داده زان لگی آره قال فیران یا یون مالو ما علمت لکم ان الان غیری در نپی جمسا پار سوک اجت روا سوک الان بی زمانا این اجت روا نورن بای مانا و درک فریدی تا و آلیه تا که اوستا الوهیت تا الہ نمانی یا الہ تا ستا حجت روام نمانی تا چکم دا برج سور عبادت که تا چکم دا برج سور عبادت که با دنیا که داغی نخا چکم دا غوا دا غویده نو دا اغا نمانی او سم بایی دا اولیاء نمانی علا کسی اولیاء نمانی مسلمان ده و یو اولیاء من لی یو خدایان من لی منگی خدایان نمانو تک چه مرگ فر آگلے زان نئے بچ کرے دمور پخیٹا کہ اللہ تعجدو معشومو اللہ پیدا که اللہ لوی کرے بیمارا باتے اللہ در کولی مجد روا دا کم دانا دے مشکل کشا کم داناو داتا کم داناو نجم من کل داو اے دے اولیاء نمانی نموسیٰ علیہ السلام تیم دکن اس وقت کج دے تچی چاہتا الہ وائس تچی چاہتا عظیم کے آغا عقیدی نستا خلاف دے او تو عقیدی بالا خرابی کی ویدارکان کتا پوزگی جا عقیدہ ستا ہوئی بیوتا پتہ نیشتے یار وہ عقیدہ ستا ہوئی عقیدہ بالا کم نا نزکے دیو دا بالا کتاب نا عقیدہ خود قرآن نا چو قرآن نیویر ستا با عقیدہ سی تو با عقیدہ سفے گی زمانگ یو ملگر یو ملگر وا زنان نا شپی خان دی کوسا کی اوسی خارا ہے دا نو آبا راتا در تا شپی خان دی کر ویادا دور رو مام راتا چر تبلیغیان تی خبر شوی دا پل اخوان دی تبلیغیو آگه اگه خوان تولی چی یاد که دا خو گره دا دا خد استا دا دا گر گمرا شوی دا آده منی که دا قداینا آگر آگه لی خوان دی اجز گون سڑه و آخد تیوی چی تبا دی کرنور ندی وی ولی ویر با نبا دینو یہ مشران وہی چیزا بالتا نہیں دا بالعقیدہ خراب کی دی بالعقیدہ آگی ہوتے عقیدہ پی جانے عقیدہ سوئی ویرا مدو پا عقیدہ نو پی گو ہوا تا مشران وہی چی عقیدہ بالا خراب کی وارشا والا تا پوت کا چی عقیدہ وائی ستا چرا غی آئی پا عقیدہ سا پیدا ویرا باس آگی وائی چی نبا دی دیو آتا وی گورا وی زبا زما کلکا شواتا ناغو آتا وی چی زر ٹھیک دا زیبا و چه کل جماعت راشی کنه جماعت ناغیر ایتا با مدیاری بلکل زمان خوزا با قرآن بیانو بیانو کنه دیو تا گره اگه قرآن نمانی بیاد دالا خبره چه با قرآن نمانی داخل خلق ده لوی جد خلق ده قرآن بسنگ نمانی
دی ودا خره کنه ودا ګوروا یو سوره دوه چر جماعت د خضر راغله نو دی ته خونه چر جماعت راغله پلان کی کورتا دا چې تلته کې یو تر قران مجید جوړو اجه خپل بیان کړ دا پاتره چې زبا لګ بیان ویاله کنه دی چې قران مجید راغله ته آیات ویل وی نه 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 دا بنوای هغه ته ګوره مضمون تاسو راکئ که په موز بیانی که په روجو بیانی که په زکاتی که په مال لگولی مضمون تاسو را کده قرآن آوی نه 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 دا بنده دا بنده اخلی دا بنده را اخلی دا بل کتاب راوالا دا دمونگ دا حقیب خواد دا اوست ترو تاقی ما او ریدلی او چی دی قرآن نمانی خوصو ما پخ پل ما تجربه شرا خواهن تیوی چی خواهن دا دا خلق گر قرآن نمانی دا غشان چلو شاگوی خواه ای بلکل ما مانه قرآن راش نه نه زدا قرآن نه بیان دلتا که منگ دا مشرانو چی قرآن دا توڑ پیدا که قرآن توڑ پیدا که دا شر پیدا که او تو مای شر پیدا کرده دا شر نه شر تا تو پیدا کرده عقیده مو غلطی دی نستا پا غلط عقیده چی قرآن رد که دا شر نه لیفتو دو فی فی الارد دی فرش فسادو کی پس مکه که فساد خور کی پا مصر که اپریدی تا اوستا اولویت لا تا الہ نمانی یا و الہ تکا او فریدیستا حجت روا اتا چکم تا الہ وائے آقا قیدین دا غلطا دا قالوی فرعون سنو قتل ابنا آما زرده چواجنم با زامن دا دی اجوانده پردم جنکای دی ابیشک منگا دا پاسا دیو قائرون غالب منگ زورور جنکای بیولی پردوال کان بیولی علالو داغی وجہ منگ فسورت بقرا آیت نمبر 49 کے بیان کروا وانا جینا ویدان جینا ویدان جینا کنی آل فرعون اسومن کن سور عذابی اکدا قال موسیٰ وی موسیٰ علیہ السلام لقومی قوم قلتا استعین باللہ امدار غوری دا اللہ نا پنوم دا اللہ ترا پیسم دا اللہ ترا استعین بی نوی استعین بی اللہ چی امدار غوری دا اللہ نے دا ما پوستی دا سنوی اس دعینو باللہ اللہ نے امداد غرائی پا نم دا اللہ وہ سیدت شد ہے دا اللہ نمونا لیکن دی صورت کے ایک سوا سی نمبراتو گو رہی سرور پان پیدوار ہوئی اس دعینو بینو ہی چھ پا دما وسیلہ اللہ تا پیش کئی بلکہ وہی وللہ الاسماء الحسنى اللہ لئی نمونا خیستا خیستا فدعو بیہا نو دوا غاری دالانا پوسیلا دینو منو باندے اطلبو منها بی اسمائی قردو مانا کئی غاری دالانا پو نمونو دالانا ردانا چید بل چاپنو پلان کی پو اجرا کے رجلی رجلی پو وسیلا را کے دقا وسیلی مسیلی اسلام کی نشتے دقا وسیلی دا مکید مشرکان ہوئی ایوی ہا اولائی شفعان ہیں داللہ دا باباگان لات منات غزا دادن شپارسیان دی اللہ سا یہ اولی سمت سی بارک براش انشاءاللہ آت برٹھا رکھیں ویعبدو من دولا مالا درم و لانفام ویقولو هاولا شفاعون انہیں داللہ دا باباگان دن شپارسیان دی اللہ تھا کئی خوی اللہ خو دی فشفارس دارنگی سور زمر آت نمبر تین کے چوی ما نعبدم اللہ لی قربون ایلی اللہ ذلفا منگ عبادت نگو دی اولیاؤ مگر دیر فارا چی منگ نزدیک اللہ تا پتار جا منگ دیر لریو منگ لان دی خلقو اللہ دیر اچت دیر پمینس کتا دنگو سیدی دی دار سیدی دی خلق دی دار مکید مشرکان وقی دیوی قرآن وسیلہ پیش کئی اول نمر دا اللہ پنوم بانے لکا پیغمبران چی سنگ ربنا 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 سر سوال کئی لکا او رضا پیغمبران شاگردان سوئی آت نمبر سوچے ربنا افرع علینا صبرا و ربنا انگر آتوی کبھنگ بانی سکرک دا انوائی چل موسیٰ علیہ السلام پو جبانی دا قبوسی دا دا اللہ روبیت دین دا اللہ صفت بوسیلہ کے فیش کردے ایو وسیلہ دا خپل و اعمالو یا سڑے و نیک عملو کے لگے موزو کی اللہ تا نموز دارو دعا گویا کہ دا موزو دو وسیلہ کہ اللہ چی اللہ دا موز باو کنو اکا اللہ را تا قبول کری دی پا وسیل دا ما دا سوال قبول خلیو وینا جات نیچا خوچی موز دیو که اما دا قبلی تا سوال که دا گوی دا موز دا موز دا وسیلہ کرده قرآن دیوی دا قرآن نرس اللہ دیو چند که دا قرآن دا وینا دا اللہ تا وسیلہ که دا ٹھیک دا دارنگی رو جدی انو لا اما خام که اللہ تا لازو چند که ما خام بانگ نمخ که او دامیو کسا وسیلہ شو اللہ تا
دا روزه دې کوم ټول دیوله حج دې وک حج نه بعد دوا غواړه دا حج چې کوم دا ثواب چې کوم دا الله ته وسیله شه پوه شي یو وسیله ده شرعي هغه د الله په نومونو باندې وسیله غوښتل سوال غوښتل دي یا په خپلو اعمالو سره یا د هغه تیر نعمتونه چې الله په بنده باندې کړي هغه الله ته پیش کړي چې الله تا په ما باندې همیشه احسان کړی دا پر بنده احسان وکړه یا کله کله داسې هم شي لکه یو سړی دی په هغه باندې الله نعمت کړی دی ا ته چې الله پرې دې نعمت کړی نو زموږ ستا باندې په ما یې وکړه دا به ټیکه وسیله کړي او یا د ژوندي سړي دعا چې ژوندي سړي ته چې مال دعا غواړه دا هم وسیله کې پیش کول شي خو د مړ دعا نه مړ خو دعا کول نه شي دعا خو عبادت دی پوه شي یو لوی فساد په دې ملک کې پیدا کړی دی او وایي د مړ وسیله شته دا چا ویلي وایي مشایخ ویلي دي څه دلیل پیشته تاسو څخه وایي قرآن کې وایي نه چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله وجاهدوا فی سبیله نو دا چا ته لومبی خو نبی اسلام مخاطب دی کنه نه الله ته یي الله وته وایي وابتغوا الیه الوسیله نبی اسلام به چا وسیله نیوله ده وخه د صحابه خو به تا ته چې نبی اسلام وسیله به یې نیوله هر اګر چې یې نه نیولې کړی چې نبی اسلام ژوندی و په حیات دنیاوي سره چې کله باران به نه کړي نبی اسلام به راول سوال به وکړه الله نه نبی اسلام به موسکو صحابي وته چې یا رسول الله ساروي تباه شو پسو تباه شو الله نه سوال وکړه نبی اسلام به سوال وکړه دا وسیله وه د الله د نبی اسلام دعا ټیک شوه او چې کله نبی اسلام وفات شوې بیا خو نبی اسلام قبر له نه وي تللي ادې او صحابي ویل چې الله د نبی اسلام په وسیله موږ باندې باران وره اوس یو صاحب یو کس ولې وښي څوک چې ویل دي بلکه عباس رضی الله عنه راوستل عمر رضی الله عنه او چې سوال وکړه هغه سوال یا الله مونږ په مخ کې عمر پار کوي مخ کې نبی اسلام ژوند دی مونږ به هغه ته په وسیله کوی هغه دعا به تاته وسیله کوله اوس یې هغه نشته اند هغه تره اوس ته مونږ خدای د دعا وسیله ځان ته مونږ باندې باران وره د مړو وسیله نشته خانه هغه ژوندو وسیله کوي نو دعا دغه وسیله دا ونه چې ژوندې ما ته په وسیله کې به کې دا ډېر نه ښه دی مثلا موږ استاد د دوی بارانو کې دا نشته یا کوجه یا مثلا بل څوک نه کاریم تا ته معلومي اته یا الله دغه ژوند دغه هم نشته ها غل ورشه او ته وایې چې موږ له سوال وکړې دا که لا قبل کې نه قبل بیا الله خو خنه لوی غم په دې ملک پیدا کړي ولې تو وسیله نه منې واکه وسیله د مکه مشرکان چې کومه عقیده و دا نه منم کله يهود و د نیکانو خلکو اعمال هغه وسیله کول مونږ هغه نه منو مونږ د الله دونه منو خپل اعمال منو په وسیله کې یا یو څړی باندې الله نعمت کړی هغه نعمت الله چې الله په دې کړی دلې قران ور کړی الله مونږ لم راکې دلې بچی نیکان ور کړی الله مالو دا شان نیکان بچی راکې نو ټیک شو یا دا چې مال الله نیک زری مسلمان پیدا کړم او روح سیادت را کړی دا احسان په ما کړی نو الله زما دا کار وکړي نو دا خپل تیر نعمت دی الله ته وسیله کې پیش کړم جا شو یا دې نیک سره دعا دا هم دیته پوه ا دا کچې غائب ده دغه پوه را کیا مرد ده پوه جر دانش اسلام کې خام استعینوا بالله امدار غوړی دا الله نه بالله په نوم د الله باندې یا الذین آمنوا استعینوا بصبر و صلاة یا ایمان والا امداد غوړی د الله نه بصبر په صبر سره صبر خپل عمل له او صلاة په مستر سورۃ بقره 153 کې تاسو لوستو آیت نمبر 46 یا 47 کوم درشن راوړي چې استعینوا بصبر و صلاة وانها لکبیرۃ دارنګ دلته ما موسی علیہ السلام وای چې الله نه امداد غواړي دا الله په نوم غواړي واصبروا او صبر کوئ دوه نسخې وته ورکړه د فاره د الله د معاونت یو د الله په نومونو باندې امداد وختل ابل صبر او استقامت د هر مشکل حل دادې مشکل در راغې کلک شه صبر کوه چې غمو باسه او بعد الله نه امداد غواړه
تاسو ګورئ پیغمبران یونس علیہ السلام دمی خیټه کې گیر شوی دی، چا نه سوا کوي؟ لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. الله ته د الله نوم وسیله کوي، خپل عجز ورته وسیله کوي، الله نه غواړي د چا وسیله نوم یې نه اخیستی. ایوب علیہ السلام وایوب نادا ربه انی مثل ذر وانت ارحم الراحمین، د الله هغه رحمت یې وسیله کړی الله ته، چې الله ته ډیر ارحم الراحمین یې، اما دا لر کوي. زکریا علیہ السلام رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین، الله نه سوال کوي، وسیله د الله ربوبیت وسیله کوي. نوح علیہ السلام الله نه سوال کوي، رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا. نبی علیہ السلام هم الله نه سوال کوي په ربوبیت د الله سره. ابراهیم علیہ السلام وایي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، ربنا واجه. نو هر پیغمبر د الله په صفاتو باندې د الله په نوم باندې سوال کوي، نو موږ دا په کار چې موږ دغه وکړو. نو دا دوه شیان دي انشاء الله چې یو څه شه افات څه شه کورنو یو استعانت بالله باسماء الله، یو صبر په تکلیفونو کې. نو ان الارض لله، بشک از مکه دا اللہ دا، یورس رحمه شام نبادی ورکی دا از مکه چاله چو خواهی دا خپلو بانی اللہ با اللہ مصر با تا اللہ در کی، والعاقبت المتقین، او انجام دے بہتر دا پار دا پرزگارانو. قالو بیدئی او دینا من قبل انتا اتینا، تکلیف را کرشو منگ، تکلیفون را کرشو منگ تا مخید رات لوستانا، ومن بعد ما جیتا فدرا رات لوستانا. مطلب چی دا اوس ارکان ته ادا ورکوي چې رکن له پکار دي چې خپل امیر له ډاډ ورکوي، امیر ته ادا ورکوي چې خپل ملګری کلک کا، خپل ملګری کلک کا چې ته بر چار بر یاد نه کی. او دیا کې ادا ورکان او تجور ارکان دا شن پکاري چې خپل امیر ته چې غم مکو، غم مکو جی، موږ د تکلیفونو عادت یو، تلا نوی را پیدا امو سردی ظالم با ظلمون کول، اچی تا پیدا شوی انو بیام تکلیپون، اچی تا مدیان تا نوی تلا مدیان تکلیپون را کول تا تا پتا، اچی تا را اغلا بیام تکلیپون، منگ عدتیو تکلیپون سرا. قالا اوی موسیٰ رسام اثارا بکم قریب چرب ستاسو، ایون لکا عدو کم چهلاک بگی ستاسو دشمانا، وَيَسْتَخْلِفَكُمْ اَبْطَاتِكَ بَكْتَاسُ فِي الْأَرْضِ بَمِصَرْكِ نُقُورِ بَا اللَّهَ سَرَنْكِ تَاسُ عَمَلْ بَكَوَئِي وَلَقَدْ أَخَذْنَا عَلَى فِرْعَانَ. اس پہ شورو شوا جدا اللہ نائم داد شورو کو اند اللہ عذابنا پہ شورو شو. وَلَقَدْ أَخَذْنَا عَلَى فِرْعَانَ بِسِنِينَ وَتَاكْسَرَ اُنِي وَالْمَنْغَى فِرْعَانَيَنْ بِسِنِينَ فَقَحَتُونُ سَرَسِينِينَ قَحَت وَنَقْسِ مِنَ السَّمَرَات اپا کموال دا مالون سرا، اپا کموال دا مالون سرا لعلم اتذکرون، خامقا دا پانوالی دیهی علاقه چیوی کلی نو پا ای که پسلون بکیدل غنم جوار ریجی میجی آل تا آقا ختم شو، او خاری تر جختی چی کنوز مکی وی ای که باباغونم آقا هم ختم شو. لکه دا تو بر پیخور گرد چا پیرا کدا کلی چی سور دی کسو کنو دا کدا نور کلی پدی که باباغون دی کدی پل بڑا بیر و دی که بم باغونه و چار چا پیر باغونه اکم چه لگلری پای که غانم و جوار و غربش و روش و ریجی دا کیگی او دارونه. نو اگه باغونه هم تباشو او پسلونه هم تباشو اللہ و رمانده راو سه لالنگ دکرون خامخاج دی پن و اخلی چی دی راو گردی کنه پایدا جادم الحسانتو پس کاری چی راب اللہ تا خوش آلی پسل بخوش سبل سپایدا بشن. قالو بیدی لنا هادی دادنگا حق دے، منگ دی اہل یعنی منگا خدمت کردے امنگ زان کڑو لدے بعد خال کوئی دا پلان کے سیلپ میٹ دے سیلپ میٹی سوک نیشے بیدا اللہ نا ہر چا ارسو کا اللہ میں میٹ کردے یو اللہ لے جگہ خود آ قائم بی ذاتی ہی دے خوا باقی سیلپ میٹ ایسو کم نیشے چا اللہ یہ نجوڑای نو که غار سورو سڑے دا خوچی و سڑے مالدار شی ناغم پڑے کوئی چیو دا ما پخبلا کردی دیر خلکی منڈی تڑی وئی او سمیں نخوری
ډیر خلک منډي وي اسمه نوخري اته کما کلی او بس هغه به کما کول مشهور شوی د لاسو چر سمې نوخو دا د قسمت خبرې وي الله غل نه خو مال ور نه کوله دی بل به خو خو ور کوله بس به چالنده ورګه د صبر کی چاله ورګه غل به شکر ادا کی وی به هذه لنا وی لنا هذه دا زمونږه دغه شانتي قارون ویلو وی دا زم ما کمال له دغه صورت قصص وګور تاسو آیت نمبر 78 قال وی قارون انما اوتیتو علی علم عندي یقین دا مالونه راکړی شي دي ما ته علی علم په سبب د علم عندي چې زما ته دا زما خپله تجربه وه دا زما کمال دی یا علی علم عندي په سبب د علم د الله په ما باندې زه دې لایق وم یا دا زما محنت دی یا زه دې الله لایق وم مال راکړی نو دارنګ دلته ما دیم وی چلنا هادی دا زمونږ حق دی مونږ محنت کړې الله مونږ دې محنت سره راکړې وای ته ته به سیتوم اچ ورته دې ته تکدی ما مال به خراب شو فصل به ونه شو یا طیرو به موسی بد پالی به نه سره په موسی علی السلام ته اپا چا ما او جد سره وی دا سپیر خلک چې کله راغلی دي نو مونږ ته دوی شر پیدا کړی دی ادنګ پسلو نه کیږي ادمنګ ارث ته با ورباد شو بیماری زیات شو داو شو داو شو داو شو اوس ما چې کوم ځای قران شروع شي نو که څه چرته خوشي نو دا نو چې د الله احسان دی وای دا ما ځان کړو اکه خراب شي مونږ خو دې راغلي دي ځای ته ادمنګ ارث خراب شي دکان خراب شي بیماری زیات شي داو شو هغه شو نو جواب الله خبر انما طارم عند الله یقینا بد پالی دی الله سخوا مطلب دا دی چې دا دی د خپل اعمال نتیجه وا او طار طار ولوی ازګ د عربو طریقه دا وا چې غبی او کار کو انا یې کوي چې شک چر دا کار وکم کو نه کوم دا مال فائدہ نه اګه کو نقصان دی نو یې به مرغې په جال کې بنای ته به چې مرغه به خیتر ته واره تندې به وي اشاره شو دا کار ټیک دی کوم اګه ګستر ته لاړ مې نه را بس اشاره شو چې دا کار نه کیږي امام شافعي رحمت الله علیه او در راغله مکی ته هجره چا ته وی دی حدیث ما چې اخر تر علی او قناتها په مرغه په خپل جال کې پرې دی نه وای دی لا ته ته یورو بها بد پاری په مونږ نیسي بعد غره کوئی ما خام
طوفان راغې دې دور او برالې بارونه وو شو چې دې کورون ته برالې دې بسترې به خط به لوندې وکړې دې غلی به لوندې کړې کوم په لوي ته پټولې چې الله او دل خرابې ولا کوم په لوي پټې او د په باندې سره کورونه وو شو دا غې پسلونه وو شو او دې پسلون کې به وو لاړې وې دا معجزې به ټولې کړې نو دای براله موسی السلام چې یا موسی الله نو سوال کور پسې آیات کرا دي الله نو سوال وکړي چې موږ نه غضب درکې مو تا ستاسو دې کوم باندې تر وتا تر پیږو هغه چې به سوال وکړي بیا نه من نه الله به بیا جرات راوستو مولا خان ټډي وته ټډي دل دا چې راشي د مخکره په سعودیا کې راغلو په کومه علاقه چې راشي هغه علاقه کې بیا نه اونې فریدي انډې کې فریدي ارسو فریدي اپا کروڑونو نم دیا دی دادی وجن تردیدل حکم دا دی اسی غملہ خرام دی اشراتو کرا دی لیکن دا که تردیدل چرا شی نو خوار سوخری سب خروی آخانا کرو و دا کملو خان بی اللہ آزاد کردی علال کردی اپا اونی سی اپا کسدن نسا گندگی ما نگی باتی لرکی انور بیدان نوی تک خروی بی دا که تردیدل حلال دی خان نو جرات پدی باندې رااله نو دی بیا را موسی علی السلام ته وی چې الله نو سوال کو نه سوال کو لیکن دی هغه تلر شو نه اسلام نشو نو الله بیا قومل قومل وای سپګیتا خو یو د انسانانو سپګی دی ایو د غویانو سو د غویانو سپګچی غټی ایت کونه وای زنګ په پښتو جوا کې کونه کوزه یو بل به تاسو وای خبره کونه مو توي یو بل مو توي کونه خو غيو خلک چې له ګور شو شي نه یو شي نه غړي ری پنځي دا یو کونه وي هغه د خلاص له ګولې د تبا لکه دا د فات په دې باندې دا نه څنګه نه د کشانن خطي دي ساروي سا اړي را مي شه ده او دا رنګ هر ځای کې بدغو چې دې وډوډه خو نه نه به کولا غند نه به کونه را وته جوان دي چتلکاری به واچولا نه کی بچی دی نوړه نه کی بټول کونی یو به بیسکلی او بو کی به کونی را وتل او بو د کوی نه صحیح را وته اج دی په کندول کې واچل سکلی به نه کی به کونی نو نه به بسکلی شه نه به ډوډه خوړې شو ډې په مصیبت کې نو بیا مو سار سلام له ورال نه خپل سوال وکړ الله نه لیکن سم بنو شو بیا و د فادع چې کله دغه من سم نشو بیا په الله د چیند خان عذاب را لګو چې تندور به واچو نو ټول چندخان ور راټو کو نه به ګوسو دې نه ډوډه وي څوک خو چې ما چې هغه تندور به لډک کو چندخان دې وجه نه چندخ وجل وي داروا دي لکه دې جهاد کړ د فرعون فرعونانو سره دارنګ چې وبو به اسکل چندخ په فکر راټو کو چې ډوډه به خړتل کاره ته چندخ راټو کو ار دې چندخان چندخانو کټونو کې بچلې به ودو کې ودو شو چندخان په لپاته ګر چستا کارته اوس پینځه شپږ چې د خان راوخې د به ته به ودی شي اپ دې سینه دې ګرځي اپ دې مخ دې ګرځي چې دغه هغه چې د خدا می تیار دې کوي کنه نډیر بد عذاب دې دا ان بیا موسی سلام راغلی نو چې هغه عذاب تیر بیا سم و د م اور پیل پینځم عذاب دې ویني او به چې د کوی نه راوي سم سم به چې د مخلي ته کولای به اينه به ویني جوړ شي تل کاری دې وته کی غدا دې به ته نوړا ورکړه نه هغه به ویني شي ار څه ویني ویني وي دې نوړا به مار غدا نه به کی ویني وي نو دا ولي عذاب وکنه دا پینځه مصیبتونه ا حتم وصلا دا معجزې به جدا جدا یا واضح واضح جدا جدا دا جدا انقلابات جہاں وعد رب ہیں سن لو ہر تغیر سے صدا آتی ہے پپ ہم پپ ہم اصور چی مصیبتوں رازی دنگ دے ملک تاسو گوری دا چاپیر دا مصیبتوں کہ بادشاہان یا مکسر غلط را دی کہ وزیران یا مکسر غلط را دی بیمارہ ہم قسمہ قسم شوے گرانہ ہم خیڑیر شوے افسران ہم دیر ظالمانی پو امیشہ دا شر ہے دا دا اللہ طرف نصیت کون کی دی چی سمشا اللہ کتاب تکینا چې د خدای کتاب ته نه نه د عمران خان نه کده خپل ورشي ټیکي اوب ټیکي وته نه حالا بل ټیکي دا نوٹ کړي سمه الان عمران خان په ذاته خود بهترین نیک انسان دی دا په شان بادشاہ نه راغله نه براشي دا نوٹ کړي خو چې د دې په دغه سم نشي ادب سميږي دغه خلق د الله کتاب ته سپک ګوري سميږي ونه
تو خدای کتاب خلق اس پک گنے مولا اس پک کڑے دے دا اللہ کتاب پدا بل کتاب پڑا ہوئی امی اس پک کڑے دے تیمورا نور کئی بادشاہ اس پک کڑے دے قانون کئی ہے نا ہر چاہ اس پک کڑے دے نو سنگ بخشی تر سو چا عوام ٹھیک شوی ندی چا عوام ٹھیک شی نواز شریف بمارا اللہ ٹھیک کی واشن حدیث کرنے نبی اسلام فرمائی چا لوی انا مالک ملکی وانا ملک الملوکی زد طول دنیا بادشاہ ما او زد بادشاہنو بادشاہ ما اد بادشاہنو لون زما پلاس کی دی کل چی عوام سمشی زد بادشاہنو لون نرمائی طرف توارو ما او کل چی عوام خراب شی اد بادشاہنو لون سختای توارو وی کل چی داشان حالات راشین بیا بادشاہنو تا کنزل مکوی خپل زان تیک کئی دا حدیث دکور سید بخاری شرمی خپل زان تیک کئی نو بادشاہان بٹک شی اور نو عمران خان یقیناً چی دے نیات دے ایک ساڑے راغل ہے پدی خیال رانے چی دا مر ٹک کم خدا اگر پلاری نشی ٹک کو دا بسنگ ٹک شی خالا با قرآن تا نکی نا ملک بٹک شی ٹک کی گی نا قسم آکت ہم تکلیبون ہم ایدار انڈیا اطرف نا ام تکلیبون ہم مخی صورت کی تیر شکا نا آد نمبر پین سٹ چین سٹ کے چی سالور قسم عذاب در رہ رہا ورمان دا برنا دا لاندینا پخپلو کی با گرد ورکم دربان بل حکومت راو نما لیکن انڈیا سے دی بڑیا بچے اپ ہم گام لے گئے سو چکا اپ نے اسرائیل پم بچے دے دنیا دغه خلق بوزدل خلق اپ ہم گام لے گئے امریکہ دی دنیا بوزدل بوزدل ترین خلق دغه مو منتخب وی ایران منتخب وی افغانستان منتخب وی وجه دغه را چ سو ٹھیک شو نه گنا نو دامل بد تک شانتی دا عمران بدن لڑشی یا بدے وی او دا بدے ٹھیک نہ کرشی یا بدے لڑشی اب یا مردہ خدین بلالا خرابی گئی دا دا خدا کار قانون دے پس اکبرو دای زان غٹو گانا سم نشو وکانو قوم مجرمین او دای قوم مجرمان ولما اس تفصیل کئی کیا یو یو پھر آگن دے موسیٰ سلام درات دا ولما وقع علی مورشتو ہر کار چواکی بچ بدے بان یو عذاب او بای دا یو موسیٰ او دولان رب بکا او غارد مدبار ربستانا تو او غارا بما عید آئندہ کا پس اب دا آغا چھ وعدے کڑے تاثرہ وعدہ کڑے کدھئی سمشو زبا پی میرا بانیو کما نو تاثرہ وعدہ کڑے لین کشبتان نارشتا کچھر لے رید کزمگ نازاب پک پلی دعا سرا نو خام مغم گوا تصدیق کو ستاستا تاو پیغمبر امانو والا نور تیرنہ ماہ کبانی اسرائیل خام خواب پرید بدو تاثرہ بانی اسرائیل نو فلم ما کشف دان مورج دا ہر کل چلی ری بک منگ دای نیو عذاب الا جلین تیرو نیٹی پوری هم بالیغو چی دای بورا سیدون کیا غیتا این غذا بطلر چی ادام یان کتون نو ناتا بدای بو ما تاون کی دخپلی وعدی وعدا بی پورا نکرا نبی ایمان را با موسا رسان دا بنی اسرائیل پر خل نو فان تا قام نامی نو نو بدلا وقتا منگ دینا نو غرق مگ دای پدری آب کی ای بان پیزا دا بنا رو تخپری صاحب کا من بانے دا محمد علی جنا سیب نرسو سور چی باچان را ٹور عذاب نو کلیا قتلی خانو کم محمد علی بوگرا و کنزا نازم الدین و بنگالے او کسکندر مرزا و دا سور چیو پدی کہ بس صرف ایوب خان لگن گزارا حالو ایدیو تا آمیر ہوئی بیاد ایوب خان نروتو یحیاء آگا بیا سم خطرناک شو بیاد بعد بٹو چرے بٹو خسام تبایو کرا بٹو کارخانی تبا کرنی زمیدار تبا کرنی آگای دے کاشکاران رو چل گئی شدوک دے چاز مکم از مکم خوری آگاد آگای دا لوی پساد پیدا شپا ملکی کارخانی تبا کرنی که تنظیمون جو کرنی دا چی کارخانی ستاسو دی ممالکان ورکولن لوی پسادون پکیدل روزانا کالجون اسکول نے تباہ کر پدی کی تنظیموں جو مکمل دام دے ملک تباہ را فار پیدا شو اول خوی پاکستان ٹوٹی کا دو ٹوٹی اب یاد انبار چی سوکڑا کارخانے مکمل تباہ کری دے گو گرے ویدہ ستاس ملکیت دے شاہ بسے قابوی کا دان کل عوام بسو کی دا ودا شاہ جو قانون را روان ہے مار کارخان را چاہیے اور خلق کار گئی دا ایوب پا وقت خلق برات لے دے ملک دا چستا دے ملک دا دور ترقی سنگ اکڑا چین را اغلی دلتا اغا گوری چی دا پاکستان تا دا دور ترقی سنگو کرا مکتا غرازو خواه ملائر اغلی طول ملکون انڈونیشی را اغلی چی تا سو بکمہ ترکا
دور ترقی وکړه د ایوب په وخت کې دا چې دوی ته عامر وای کنه بیا د ایوب نه بعد یحیی خو غریب خو شراب و نشه کې بابا دود پروت هغه سکونه نو بوټو غصه مې تبایه وکړې چې بوټو تبایه وکړه ورپسې دغه لږ خراغې ضیالحق هغوی اسلامي قانون راولم خو چېرته اوسېدل دلوره دوره ګنده خلکو په دې ملک کې یولس کاله غریب محنت وکړه خو نه شه راوستې په هېڅ حالت کې هلته امریکې به هم دبکه کول دا نوم حالات خراب و بله انډیا هم دبکې کولې هغه لاړه دغه نه بعد بیا د بوټو لور لاړه هغې بیا سمه تبایه وکړه نو هغه په دې بیا نواز شریف نو هغه بیا د هغې نه هم زیات تبایه وکړه هغې په دې بیا د بوټو لور راغله نو بیا یې سمه تبایه وکړه نو بیا ورپسې نواز شریف راغ نو هغه بیا سمه تبایه وکړه ورپسې مشرف له ګزاره حال راغی هغه د شدرې واړه کوم عامرین دي دا د پاکستان دپاره خو خو عوام خو نه پوهېږي هوایي د عامران دي عوامو دپاره عامرین ښه دي ځکه وزیران پکې کم وي دای خرچې کم وي او کوم چې دا نور حکومتونه نه په زرګونو باندې په سوونو باندې دی وزیران دی وزیران هغه تنخواګان نه پوره کېږي اچکر د هغې سوره ډېرې نو مشرف چې هغه د ګزاران دا نه بعد بیا چې کوم دا را ده هغه په دې چې کوم را ده اوف عقاب لیګ واله نو هغه هم سمه تبایي وکړه خو دا بیا مشرف ته د پاتو نو خو بیا هم کولی نو هغه پسې بیا هغې پسې بیا دغه راغله بوټو زرداري دي نو هغه سم ملک تبا کړ بیا نو شریف راغی اوس عمران خان راغلی خدای خور خدای دې نه کړي چې کله به ملک تبا کړي کله به تبا کړي د دې دا فانتقمنا منهم هغه وعده پوره نه کړه نو الله تنه بدله واغسته تبا یې کړه فاغرقناهم فی الیم نو غرق مړ کړه دوی په دریاب کې بیا نه هم کدو بیا په تابته دی چې دی تقدیم کړل پاتون دا هغه سبب وخا دا د تبای سبب سو د الله کتاب تقدیم نن تقدیم کوي کنه کوي خلک خدا دې وای دی علوم په کار خدای کوم راوي دي ام یو یره د خو امیم زم قران نه فیګه ما دا ګران کتاب تقدیم نه کوي الله ما آسان کړ سبب هم د کبر سنو د ټول قومونو تبای سبب دا ات مرچون سره کې کدو بیا تنا 72 کې کدو بیا تنا 92 کې کدو بیا تنا 96 کې کدو بیا تنا د ټول سبب سو د الله د کتاب تکذیب وکانو عنها غافلین او د دې اتون د الله نه غفلت کوي اوس غفلت نه کوي خلک امیان غفلت کوي نیز د کوي امولا غفلت کوي نه بیانې ورثنا القوم الذين ابو میراث کور کوم هغه قوم هغه ته ته چې ودی یو صدابونه کمزوري شي کمزوري کړی شي یعنی بنی اسرائیل ورم کولا مشارق لار مشرقی پولا د مصر و مغارب مغربی پولا د مصر مصر به ورکو الله تی آغا مصر بارک نافیا چې خیره چلو مونږه پاغي کې برکات پکیو اره وشي کې برکاتو زما که اوسم د مصر بهترین زما کرا په ټول دنیا کې زیات یعنی فصلونه چې کوي هغه په مصر د مصر زما کوي که غنم دی غم ډیر زیات کوي خو هلته بچان ډیر ګنده ګنده راځي شکر ټول نه زیاده کیږي هلته کې چینی گنه بغیر د غټ غټ گنه بارک نه فیا خیره چولې مونږه فای کې د پاره د مخلوقات و تمت کلم ربک الحسنا او پوره شو کوم دربستا بهتر په بنی ترلو باندې بما صبرو دا غوځه په تاسو د دې کلک شو مصیبتونو کې موسی ته متول 128 کې کنه چې ستایونو به صبر او صبرو ا خبره منلو بما صبرو فتابلا جدی کلک شو په تکلیفونو کې ودمرنا ما کان اسن فرعون او تباکړه مونږه هغه چوچ جوړل به فرعون یانو او قوم داغه و ما هغه سو قانون یارو جدی دی په خطر لګه سپرونه جوړ کړو د شو شاره پاره د سین په غاړه مې اکثر سپرونه جوړ کړو په یکه شراب کباب به کول د می به ګډول غار صلی الله وقال فرعون درم مرحله کې هم تثبیو په دې طریقه باندې چې الله واست دښمنان تباہ کړي وقال ملو من قوم فرعون او ای سرداران د قوم د فرعون نه اتذر موسی افریدی ته موسی او قوم دا غلیب تو فی الارض د فرج په سات خوري په مصر کې افریدی تا اوستا اولویت نه تا الہ نه من یا افریدی تا اوستا جتروالره نو قال او فرعون ضرورت چې وجنم با زامن دی اپریدم با جنا کای دی ابیشک مونږ د فاسد یو غالب
قال وی موسی علیہ السلام قوم خپلتا امدار غوی د الله نه په نوم د الله سره او صبر کوي په مشکلاتو کې استقامت نه کاروالی ان الارض لله یقینا ځمکه د الله دا ورکوي دا ځمکه چاله چې خوښ د خپلو بندګانو والعاقبت للمتقین او انجام دی بهتر د فرضګارانو قالو دی اودینا من قبل ان تاتینا تکلیف راکړی شو مونږ ته مخکې دی چې ته راغلی مونږ ته او په دانه چې ته راغلی مونږ ته قال وی موسی علیه السلام قریب دی چې رب ستاسو هلاک بکړي ستاسو دشمنه او پاتې بکړي تاسو په مصر کې نو ګوري به الله چې څرنګه عمل به کوي تاسو اوس خو غریبانه نه الله به بادشاهان کی بیا به ستاسو امتحان وي چې بیا به څه کوي ولقد اخذنا علی فرعون خدای اکثر ونیول مونږه فرعونیان بسیرینه فقاهتونو سره ونقسم من الثمرات او په کموالي د مالو د میوو سره خامخا دی نصیحت والی فاذا جاءتهم الحسنه فاذكروا رب الذي تخشالي فضل به خوش بس فائدہ به وکړه وی بدی لنا هادی د ادمغه حق دی وان تطمم سیتنا کورث دی تستکلی فصل و نشا بیماری وراله یا تویرو بی موسی بد پالی به انسر په موسی باندې او پاغا چا چې د سره وې دا سپیره خلق دی الا خبر دا انما تویر مکن سزا د بد پالای دی عند الله یعنی من الله طرف دا الله نه دا الله نه وا لیکن زیاد د دین نه پویدل وقالو دی مهما تات نبی هاغه هاغه چې تراتله کوم ته په هغې سره من آیتین دی او معجزې نه دې دپاره چې جادو کړي په مونږ باندې په هغې باندې نو فما نحنو لکه بمؤمنین نو نه یو مونږه ستا تصدیق کوونکي مونږ تا ته پیغمبر نه وایو نو راولېږم په دې باندې عذاب د طوفان او عذاب د ملخان او عذاب د دکون او عذاب د چندخان او عذاب د وینې آدم و صلات دا نشانه وی بیالی بیالی پس تکبرو دا اللہ دا عذاب نشانه پس تکبرو دا ازان غٹو کن ارادیو کن او دا قوم مجرمان و لما قاله مریضو هر کار چه واقعی باش پدیبانی و عذاب وی بده و موسی و دولان رب بکن او غارا منگ دفار ربستان پس عبدا چه وعده کرده تاثرا الله وعده کرده تاثرا لین کشف اواده دادا لین کشفتان نریشتا کشفتان منگ ندیکو عذاب پخپلی دعا سرا خام خام با تصدیقو گستا او خام خام منگ با خوشی خو تاثر بنی اسرائیل نوار کلا چی لری با کمگ دینا او عذاب تر او نیتی پوریش دی بوارا سیدون کیا غیتا ناتا با دیوی ماتا انکی دخپلی واده نو بدلا می واقع سر دینا نو غرق میکرل دیل فدریاب که بیانم پتابدا بانه کذب بیاتنا کذبو بیاتنا چې دې تکذیب کو دن پاتونه باندې او دې د دینه غفلت کوونکی ورثن قوم الذين كانوا يستضعفون او په میراث کور کومګا قوم کتان ته چوچ کمزور کړی شو مشارقه مشرقي پولا مشارقه مشرقي پولا د مصر و مغارب و مغرب پولا د مصر التي اغا مصر بارک نافیا چې خیره چولم پای کړ فرض مخلوقات او پورا شو کوم درپتا بہتر پا منترال بانے بیما صبرو پسابدہ دیکھ لکشو پا مشکلاتو کے ودم برنا ما کانیسنو پیرون احلا کرمانگا آغا چوچ جوڑل پیرون یانو او قوم داغا وما پھر چو جوڑل پیرون او قوم داغا وما کانو او آغا چو دی یا رسیم پایبان خاتون کی اغا سفرو مبرونا ادائش ایشه اڈی دریا پغار سمندر پغار مغار ارسا تبا کرمانگا